پختون اسلام علیکم زمه ته شامل حق نو کا چې زو ویډیوز کوم نه آی که زداست افغان خبر کوم او شکایتونه کوم خنن چې کوم ویډیو ده دا د پختونو د پاره او د خبر پختون خو چې څومره خلق ته اغه د پاره ډیر د خوشاله خبره ده زدي وخت یو انټرنیشنل میډیا سوري انټرنیشنل سٹالز د ګدلې ملکونو تاسو ته ښکاری دا جاپان دی دا ټوکیو ده دا سنگاپور دی دا تاسو ته کوریا ښکاری دا تاسو ته تایوان ښکاری تاسو تایوان اور دا تاسو ته ښکاری ملیزیا دا تایلند دټس تایلند اند تاسو ته بډیر ښکاری دا چې کومه ده دا استرالیا ده ټیک اینڈ اگر تاسو ته انڈیا ښکاری تاسو ته انڈیا ښکاری اوکے دا ټول ته ځکه هر څه خیم چې دوی نه پس به تاسو ته ځو یو ډېر امیزنګ شي په دا خیمه دیټس تایوان تایوان د دې ټولو په منځ کې چې کوم دی هغه به تاسو ته ښکاري پښتونخوا خیبر پښتونخوا به تاسو ته ښکاري ډېر امیزنګ یو وخت دی چې زه دې وخت ګورم د پښتونخوا ریپرزنټیشن په دې دومره چې کوم ځای کې د دنیا غټ ریپرزنټ ملکونه ریپرزنټ کیږي انډیا امریکا جاپان غونته دلته که تاسو ښکاري دلته پښتونخوا هم ریپرزنټ کیږي تاسو ته ګورئ د پاکستان ساین بورډ او دلته پښتونخوا هغه تاسو ته ګورئ شاید ملنګ لګیا دی خپل رباب وایي دا په دې ټول سټالز کې چې کوم دی د پښتونخوا ریپرزنټیشن هم کیږي او هغه څوک پښتونخوا ګورمنټ دلته چې څومره منسٹران راغلي زه به هغوی سره خبرې کوم دا یو ډېر اهم او ډېر مثبت تبدیلي ده چې تاسو یې وینئ د پښتونخوا ګورمنټ د طرف نه چې کوم ځای کې دومره غټ غټ ملکونه پاکستان خپل ملکونه ریپرزینټ کوي هلته پښتونخوا راغلې ده داسې یو وخت راغی چې پښتونخوا راغله او هغه خپل ملک پاکستان ریپرزینټ کوي دلته که تاسو ګورئ دا زمونږ د ټوریزم ډپارټمنټ خلک دلته دا ټول هر څه ریپرزینټ کوي تاسو ته به ښکاري دا براوشر چې ته زه خیم دلته براوشر پراته دي دې باندې اسلامیا کالج پشاور ټول هر څه پراته دي هغه ریپرزینټ کیږي دلته تاسو ته د پښتونخوا کیچنز دا تاسو ته ښکاري د ګلګت بلتستان دا کتونه څومره هر څه چې کوم دي ګندهارا تهذیب تختبی مردان تاسو ته دام ښکاري دا ټول دلته چې څومره انګریزان دي هغې راځي زمونږ د کلچر ګوري زمونږ د صوبې هر څه ګوري خو زه ونس اګین د پښتونخوا ګورمنټ ډېر شکر ګزار یم پاکستان تحریک انصاف ته که هر څوک چې ریپرزینټ کوي پاکستان تحریک انصاف آف کورس ریپرزینټ کوي نو زه ډېر زیات شکر ګزار یم چې داسې یو خب لنډن کې چې کوم دا سیمینار شروع دی دا هر څه چې کیږي په دې ځای کې د پښتونخوا ریپرزنټیشن ډېر زیات اهم دی دې ځای کې مونږ سره به اوس عبدالمنیم صاحب هم ناست چې کوم اسپیشل ایڈوائزر ټو سی ایم دی دې ډپارټمنټ منیم صاحب السلام علیکم تاسو لومبه تاسو ته لندن کې هر کله په خیر علي زه ډېر زیات خوشاله شوم زه نو کوم نورمالي ویډیو جوړوم نو پرشاد تم ډېر شکوې شکایتونه د ګورنمنټ نه کوم نن چې ما داسې ځای ولیدو چې کوم ځای کې هلته جاپان دی ټوکیو دا نیویارک دی هلته پښتونخوا هم موجوده ده او اسپیشل تھینکس ټو ستاسو کلچر ډپارټمنټ دا آیډیا څنګه راغله دلته او څنګه وشو دا کوم دا دنیا په سطح کې دا ورلد ټوریزم مارټ دی خو دې کې زه دا تا ته بیا مهم چې دا زه په دې فخر دا مفهوم چې د پاکستان د پښتون واحد کې به دي چې غره غره دی او مثلا جی بی جی جی زه دا ډېر د خوشاله مو په دا حکم کارو چې الحمدلله موږ په دې ترور سره نیم کال کې د ټوریزم لپاره وکړو هغه د چانه پنا نه ده هغه موږ سپین ته تلو هغه موږ دوبه ته تلو هغه موږ چینا کې روډ شو هر ځای هر موږ سوچ کوو چې رم دی دنیا ته مې سجو رسول جيره پاکستان حالات پیس کولی تاسو هغه ټوریزم ډپارټمنټ شو دشتګردي د وجه افیکټ شو سمره بهتره طرف ته وستل زه تاسو ته زمونږه د عمران خان مو ته یو خبر ده چې رښتیا وو زه کوم څه تاسو هم جيره 100% نو 50-70% مونږه غزور طرف روان ان شاء الله یو اویرنس ان شاء الله په دنیا کې موږ دا مې سجو مورسو پاکستان کې حالات صحیح دي خامخې کې کې صحیح دي او تاسو ته کوم پاکستان کی ٹوریزم کو ٹوریزم کو کے پی کے کی 75% بیا کے پی کے کی کے پی کے کی بیا ہزارا ملکن کے داخل کو مٹا اور نے زل لے زمون صبح خپل ٹوریزم پالیسی نہ اس کڑے دا صحیح کہ سر سر دو متاز دا میں چ کم جے کی ٹوریزم ٹوریزم دی اگر بار منگا پولیس فورس ہم ور کڑے ٹوریزم پولیس فورس صحیح داخل سر سر منگا ہزارا کی پ ملکن کی جو انفارمیشن سینٹر کولا کڑے فورس مطلب ٹورسٹ پارا خو زه دوه تا دا ویم چې کوم الحمدلله ما ته دوی چې دا
حالاتو نه رستو کوم چې موږ نقصان شي وي کوم هغه نه رستو چې کوم موږ ماته 70% موږ پروموشن کړی دی ان شاء الله کوم ډیر زړه چې موږ روانه میاشت کې مدې دسمبر اخر کې موږ بیا سپین ته لاړ شو نو سوچ لرو چې را پورا دغه واسه تاسو سپین را ده ان شاء الله سپین ته ټیک شو مشتاق صاحب سره مونیم صاحب تاسو چې کوم دا کار کوي د پښتونخوا دا یو نوې او دا رنگین شکل دنیا ته ښایي نو تاسو ډېر شکریا ستاسو د پاتې اوم موږ سره دی وخت کې اوس ناست مشتاق خان صاحب چې کوم ایم ڈی ټوریزم د مشتاق خان صاحب تاسو دې باره کې څه وایي دا کوم شکل چې تاسو دنیا ته ښایي تاسو څنګه مخکې مینشن کړه چې کوم ځای کې نیویارک دی ټوکیو دا بیجنګ دی داسې غونته ښارونه او په هغه ځای کې پښتونخوا داسې چې دهشتګردۍ د وجه افیکټډ وي ټیک ده موږ کې ډېر زیات هر څه شته خو دهشتګردي داسې موږ سملولو موږ له املا کې نولې وه څنګه دا واپس راپاس تاسو دې سټیج ته دې لندر کې دا سټول تاسو څنګه لګولې دی د تیر شوي څلورو پنځو کالو راځي زمونږ پروفیشنل ګورنمنټ او زمونږ ټوریزم ډپارټمنټ چې کومې هلې ځلې کړې دي د هغې نتیجه اخر کې دا راووته چې مونږ په بین الاقوامي سطح باندې خپل شلګری صنعت چې کوم دی دنیا ته متعارف کوو او د هغې لپاره مونږ ډېر یو چې کوم دی نه صرف په لندن کې بلکې په چین کې په جرمني کې په دبي کې او په سپین کې چې کوم د دنیا لوی ټریول مارکس کېږي پای کې موږ اوس چې کوم دی ریګولر سطح باندې باقاعدګۍ سره موږ چې کوم دی جمهوریت کوو او زموږ د هغه جمهوریت مقصد هم دی چې کوم دلته چې کوم دی انټرنیشنل کمیونټي دا د ورلد ټوریزم اورګنایزیشن چې کوم ممبر کنټریز دي دا یې د مشرانو سره سمره مشتاق صاحب سمره چینجز راغلي دي په دې ټوریزم کې چې سمره دهشتګردۍ نه افیکټ شي او تاسو کومه ته کوک ضرور وایي دا زه به دا ووایم چې ان شاء الله ولې تقریبا 80% چې کوم دی موږ خپل ټارګټ چې کړی دی مالم چې چې کومه دا 2000 کې تماشې او هغه ریوایف وا دای کې کابل کار شو او په انټرنیشنل سکین کمپټیشن شو ناران کې موږ چې کوم دی شو یو چیر ډیف لګاو چې هغه سره باندې صرف شکل یې دغه علاقې اکونومی دی ولپ شي بل چې خلکو ته چې کوم دی اسانتیا پیدا شي چې هغه موږ چې کوم دی لکه لیک شي فل بلوک دا سی بل کولی کوم سپورټس اجمل خان صاحب تاسو ډېر مننه شارټ بلاګ جوړو ما کنیدا خو ډېر غټ رغد ما ست دی وخت کناست ته اجمل خان صاحب ډایریکټر کلچر اجمل خان صاحب څنګه چې ما دغه تاسو د دین او دغه تاسو تاسو نو اوم کوم کوم چینجز راغلي تاسو دومره په غټه صد باندې پښتونخوا آیا دا د پاکستان تحریک انصاف یو موټیو دی د ټوریزم او تاسو د چا په ایکسپنس بل راغلي مونږ په خپل ډایریکټر کلچر چې کوم ټوریزم ډپارټمنټ با پینزو کول نه دلته پارټیسیپیشن کول خو زموږ د کمپوننت سره کلچر چې کوم نه موږ سره کلچر پروموټ شي او خلکو ته لږ زموږ رچ کلچر دی ټیک موږ وایو چې را د سره موږ د خلکو ته خو چې را زموږ د کی پی کی کلچر چې کې مختلف انسټرومنټس او مختلف سنگران دی لکه نغی بیا خپل حال تر اغلی دی الته کې خو دی خو اکټیویټیز هم کوي او زموږ کلچر چې کوم دی هغه پروموټ کیږي بالکل صحیح ده او تاسو دلته واچ دا خبر پښتونخوا د ګورنمنت په ایکسپنس باندې راځي بالکل صحیح ده تاسو ډېر ډېر مننه زه د خلکو ته ناظرین ته دا خیم دی وخت کې ما سره دا تاسو ما د یو وړو کسان شارټ بلاګ جوړ کړو وداوت ایډیټینګ وداوت هر څه صرف تاسو هغه ټرو فیس اپ خبر پښتونخوا وګورم خلک کوئی تبدیلی چرته را خلک کوئی تبدیلی چرته ده نو ما ته خو ما خو وطن ته نیم تلی ما تبدیلی نه للی خو پنځو کال راستې زه دا رغت چې کوم دی دا اټنډ کوم او نن چې زما په سر باندې کوم ټوپۍ چترالی پرته ده دا او د پښتنو چې کوم دلته ما د اسلامیه کالج دا تصویران دي نو دا هر څه په کوم ځای کې داسې د دنیا غټ غټ ملکونه ډسکرایب کیږي داسې دنیا غټ غټ ملکونه چې کوم دي هغه شارټ پرده ته راځي خپل شوکیس لګي خپل رغه لګي الته خیبر پښتونخوا نن راغلی ده نو زموږ د پښتنو لپاره زموږ د ګورنمنټ لپاره ډېر د زموږ د پښتنو په ډېر ښه خبره زموږ یو ټرو شکل زموږ یو فیس چې کوم زموږ دهشتګردۍ باندې یادیږو دلته چې موږ کوم ترخګرۍ باندې یادو دلته اوس زموږ کلچر دی شاید ملنګ ناستو خپل رباب یې غږو شاید زموږ سنګران ناستو شاید ټول ناستو نو ونس اګین سپیشل تھینکس ټو پاکستان تحریک انصاف چې هغه خیبر پښتونخوا کې دومره ښه کار کوي او دا زموږ د ټرو دلته انګریزان راځي هغه ته پوسټو خبر پښتونخوا څخه ته وي هغه ته تصویرانو کتو هر څه کتو ډیر انګریزان نه ماته پوسټو هغه به موږ ډیفینیټلی خبر پښتونخوا له چګر لزو ان شاء الله دا شارټ ویډیو ما جوړ کړ صرف تاسو ته د خبر پښتونخوا دا یو چینج خو هم درغه تو خو امید لرم تاسو ټول به دا ویډیو شیر کوئ اینڈ ونس اگین سپیشل تھینکس ٹو دا گورنمنٹ آف خیبر پختونخوا اینڈ دا کلچر ڈپارٹمنٹ تھینک یو